یو دعوت د یو داسې ډاکټرې چې هغه پورا اسپتال سنبالي مخکې خو به داسې و چې دا کلی دی که نه چې وبې کدو چې سړی سي جي کوي نو واپس به لاړو سر چې اوس ووایي چې فیمیل ده که نه نو هغې راځي اوس دی به خپل ګریډ ته نه ګوري دی به هر یو مریض ته لاس ورچی چې په تړتکو کې په تکلیف وي او په زخمونو کې راځي خو دا ډاکټر صاحب هم منډې وي زمګه دا هاسپټل د دې پرفارمنس په بیس باندې دا آرمای سر رحمان میډیکل کالج هغې سره افیلیټډ شو زما سره چې اوس کوم اکویپمنټس پراته دي الله فضل دی د ټولو نه اپ ټو ډیټ دي زیر دا آواز نو پی جنم ہو کنسی اگر لٹانکی لگو لو تارا بانے آواز ہو سب جان لا والا بس فین دی مانو پی جنم خوبا دی آواز نم بسم اللہ الرحمن الرحیم یو دعوت د یو داسې ډاکټرې چې هغه پورا اسپتال سنبالي قدرمنو د دې اسپتال مشري ارم قیوم سره ده دا د ګاډه تاجک یو اسپتال چې د کوچیانو په نوم ډېر مشهور دی کیټګری ډی اسپتال دی په دې اسپتال کې مخکې داسې حالات نو د دې یو خپل ویجنو ډاکټر صاحب عبدل ترور او اوس دلته کې ماشاء الله فلو ماته ډېره زبردست کاری بهرحال یو تور سره یو ډاکټره اگر دی ځکه کار کی دی سره بلا سٹاف ته قدرمنو برا سپیشلٹی هم په دې کټګری ډی اسپیټال کې دي او پر روان وخت کې دی شي چې دا کټګری سی ته هم لاړ شي ډاکټر ارم قیوم مونږ سره دا اسپیټال مشرې کې دی سره باندې خبرې هم کو او دا اسپیټال مختلف اړخونه به هم تاسو ته پګو تکو مونږ سره اوسه دا ایمرجنسی ڈپارٹمنٹ جی ایمرجنسی ڈپارٹمنٹ یہ ڈبل ایف سی پی ایس ہمارے ڈاکٹر عبدالحمید ہیں اور یہ ڈاکٹر حمزہ یہ بھی ایف سی پی ایس اسپیشلسٹ ہیں السلام علیکم ڈاکٹر صاحب سنگھ ہے تاسو سنگھ ہے ڈاکٹر صاحب خیر ڈاکٹر صاحب یہ جو آپ کے ساتھ جتنی اسپیشلٹی ہاسپٹل میں ہے وہ تھوڑا سا ہمیں بتائیں ہمارے دیکھنے والوں کو بھی پتہ چلے کہ ٹیکریٹی ہاسپٹل میں کون کون سی اسپیشلٹی اس وقت آپ کے پاس ہے جی اس وقت یہ ہمارے پاس آرتھوپیڈک سرجنس ہیں ہمارے پاس ڈاکٹر حمزہ پلاسٹک سرجن ہیں اور اس کے علاوہ ہمارے پاس گائنی میں ایف سی پی ایس پہلے دو ڈاکٹرس تھیں اب چار ڈاکٹرز ہیں ایف سی پی ایس اسپیشلسٹ ہیں اس کے علاوہ ای این ٹی اسپیشلسٹ ڈاکٹر سلیم ہیں اور اس کے علاوہ ہمارے پاس آئی اسپیشلسٹ ڈاکٹر اعتزاز ہیں اس کے علاوہ ہمارے پاس ڈاکٹر سمین ہے جو کہ میڈیسن فزیشین پیشنٹس کو دیکھتے ہیں ڈاکٹر طارق الٹراسونالوجسٹ اور سدرا الٹراسونالوجسٹ ہیں میل فیمیل دونوں الگ الگ ہیں اور اس کے علاوہ اور ڈینٹل سیکشن الگ ہے جی پیڈیٹریشین ہے ڈاکٹر وقار ہیں ڈاکٹر عبدالرحمٰن ہیں تو الحمد للہ یہ کیٹیگری ڈی ہاسپٹل ہے یا کیٹیگری سی جی ہے کیٹیگری ڈی لیکن ہم اس کو ہمارا ایم ہے کہ ہم اس کو کیٹیگری سی میں کنورٹ کر لیں تو اس لیے تاکہ سرجن کی وہ بات سن کے یقین نہیں آتا کہ کیٹیگری ڈی میں پلاسٹر سرجن کا ایک تصور تو یہ بھی ہے جی الحمد للہ ہمارے پاس ہے اللہ کا ये नर्स हैं जी नर्स हैं जी तो ये ईसीजी यहाँ पर ऐसे पहले ईसीजी के ईसीजी जी ईसीजी पहले भी ये चलता था ये सिलसिला अभी ईसीजी आने वाले कितने हैं कितने नहीं हैं जी अनेक पहले ऐसा सच इतना नहीं था ई सी जी तो पहले एक दो पेशेंट्स आते थे और मेरे ख्याल से एक ही यहाँ पर बंदा होता था वही देखता था मेल फीमेल को तो मैं आई तो मैंने कहा ये सिस्टम तो गलत है फीमेल फीमेल को देखेगी और मेल मेल को देखेगा दो हमने अलग अलग नॉमिनेट की है मेल नर्स और फीमेल नर्स और वो अलग से अब माशाल्लाह ज़्यादा है मैंने कहा ज़्यादा से ज़्यादा पेशेंट जिनका जरूर थोड़ा भी इशू हो तो अपने फिजिशियन से मीटिंग की डॉक्टर से कि उनको रेफ़र किया जाए इधर कैसे हैं आप ठीक ठाक हैं कितने पेशेंट आ जाते ई सी जी के लिए सर आठ भी आ जाते हैं सात आठ ऐसे फीमेल के और इवनिंग में भी ये सिलसिला होता है जी इवनिंग में भी होता है पुख्ता ने जी सर माशाल्लाह दारा तो वो चलते खौबादी डेर आ जाता जरा अर्धन नशुम मरीजान डेर जाती है वाकई उमदा हाँ जी सर पेशेंट ज्यादा राजी उस डे सर मख की बदस ही उजदा कले दे कहना चुबे कदू सड़ी ई सी जी कहीं वापस बलाड़ो सर जो उस वही फीमेल लगा ना नागी राजी उस
اس راځي چې د زړه ایکس رې کوو کنه زنانا شته نو غیلر زنانا جی سر سر مخ کې بده سینو کنه چې سړې دې نو موږ نه شوې سی جی کوله کی نه خوره ډیره مهرباني زبا یو خبره تاسو ته قدر منو د حکم چې د ډاکټر ارم قیوم تعلق تر شانګلې سره مو ته پښتو کې وره خبره نه کینو پښتو عمر چې دې سو غدري خبر په پښتو کې هم کو یو بل خبره تا کوم چې دا غټ افسر دی جی 19 ګریډ لوی بلا دا نو موږ ډیر زیات خوشحالي چې پدې نه کوم کم عمر کې ماشا الله دا 19 کې راکې دي سبا 20 کې شي نو دا داسې خلک دي چې قدر منو دی په ټولز منډي وای دی بخپل گریڈ تنو پوری دی بہا ہر یو مریض تلاش ورا چی چپ تڑ تک کی تکلیفی او پ زخمونو کی راجی خدا ڈاکٹر صاحب منڈی وئی یو تپوس نہ جی پ پختو کی کوم جواب نہ پ پختو کی وڑم دل تک کی مارننگ وار سسٹم خو وی خدا دے ایونی کی سبب اکثر کدا چر ما خام کی بیا پ کیٹیگری ڈی کیا دا تصور نہیں دل تک دا بحال دی دا دوڑ شفٹ نو جی جی بالکل الحمدللہ اول خنو چی زور عالم نما بحال کو جی بس ایوننگ کے الحمدللہ گائنی ام گائنی کے اسپیشلسٹ ڈاکٹر اناستی ای سی جی سیکشن ام گائنی کے اونی زموں ایون ڈینٹل سیکشن ام گائنی کے اون کو اول دا بالکل سلسلہ نا لیبورٹری ام بس اون دا اور ایکس رے ام اونی انچ زبردست زبردست ڈاکٹر صاحب ہاں ڈاکٹر صاحب وہ تپوس کم زیادہ تر دل تک زیادہ تر کم کیسز تھا سو ڈیٹیل زیادہ راضی جی اس دل تک فائر روڈ ٹریفک ایکسیڈنٹ زیادہ تر راضی زیادہ تر آر ٹی اے کیسز سو فال انجریز برا نہ اگڑ جائے گی معشومان اکثر دا ایشوز دلتا زیادہ بادشاہ اللہ دے جوندے لار بدعا پر تکو بادشاہ اللہ دے جوندے لار اس کو بستا تھا بدعا کو چلا دا سے چ ایکسیڈنٹ تو کو کسے چلو وای زار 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 اون دے علاقے خا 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 پتہ ہسپتال ددن لگتا پوس کوم کستا سو اجازت ڈاکٹر صاحب تاسو اجازت تے برادر ددن ہوتا پوس کوم جی خا بادشاہ نوں نہیں نوں ہمیں حفیظ الرحمن دے جی دا کوازی نه راغزار شیم چې زره دا आवाज نو پیژن د مکن سنگ غره لټانکی لا ګورو تاره باندې आवाज او سب جان لا ولا بس فین دی مانو پیژنم خو بدی आवाज نم تر کدار ته وه د دې علاقې نو د اسپیټال ته چې تمخ کیم راغلی او جدل تبا شو مانم راول دا خوري خاص اسپیټال دې ډیر خدمت پکې کی او جس تکلیف پکې نشتی چاتم او بد داستا سو د پاره ریوارډ دی کنه او داستا سو انعام دی کنه ډیر عزت من شو اچھا لاس ته خدای برکتی کا اولاد له صحت در کرا زی جی دیکھ رہے ہیں ایک ایل ایچ بھی ہیں ایک ساتھ میں وہ بھی انٹرنی بھی ہیں تو ابھی کافی سروسز مارننگ ٹائم پہ یوزلی ہماری دو ڈاکٹرز ہوتی ہیں اور دو ایل ایچ ویز ہوتی ہیں تو یہ ایوننگ میں بھی اویلیبلٹی میں دوسری ڈاکٹر ہوتی ہے ایف سی پی ایس اسپیشلسٹ ہے وہ بھی ہمیشہ مارننگ میں ایک ایوننگ ڈاکٹر ہوتی ہے اور ایوننگ میں ایوننگ سیکشن بھی آن ہوتا ہے دو سے آٹھ تک اس میں بھی ان کے ساتھ نرس ہوتی ہیں ڈاکٹرس کے ساتھ تاکہ کمیونٹی ابھی آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں کہ کتنے انہوں نے ابھی تک پروسیجر گائنی میں کافی پروسیجرس ہو رہے ہیں کتنے پروسیجرس اور کتنے ڈلیوریز میرے خیال سے ایک دن میں کل دو تین بھی ہوئی تھیں ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ ایک تو اس ایریا میں کیٹیگری ڈی ہاسپٹل اور اس میں اتنی فیسیلٹیز اور اتنی اسپیشلٹی تو دیکھ کے بڑا اچھا لگا مجھے میں تھوڑا سا یہ پوچھنا چاہوں گا کہ کچھ چیلنجز ہیں ہاسپٹل میں مزید یہاں پہ آپ کی ایم ایس صاحبی بھی کھڑی ہوئی ہیں ہم اچھا ایم ایس صاحبہ ہماری کھڑی ہوئی ہیں ان کے آنے مطلب جب سے میں نے جوائننگ دی ہوئی ہیں یہاں پہ تب سے جب ہمارے پیشنٹ لوڈ جو ہے ڈیلیوریز پر منتھ ہماری 13 تک ہو جاتی ہے ساتھ ای این سی جو پروسیجر ہوتے ہیں جو آپ پہلے ریفر ہوتے تھے مطلب پتہ نہیں ادھر ادھر سے نا تو وہ بھی میجورٹی جو آس پاس گاؤں کے ہیں وہ بھی سارے اب یہاں پہ آتے ہیں ڈیلیوری کا ریٹ بھی ہمارا کافی امپروو ہوا ہے 13 ڈیلیوریز ہوتی ہیں ای این سی بھی 8 to 9 ہو جاتی ہیں جتنے کانٹراسیپشن میں پر ڈے کی بتا رہے ہیں پر ویک کی بتا رہے ہیں یہ میں آپ کو پر منتھ کا بتا رہی ہوں کہ 13 پہلے تو بہت کم ہوتی تھی مطلب منتھلی 1, 2 or 3 ہوتی تھیں اور اب ہماری پر منتھلی جو ڈیلیوریز ہیں وہ 13 ہو گئی ہیں ای این سی پروسیجرز جو ہے وہ بھی تقریباً 11 کچھ اس طرح ہو گئے ہیں جو پروسیجر ہمارے امپلانٹ کانٹراسیپشن کے ریموول وہ سارے اسٹچ ریموول ڈفرینٹ اور بھی جتنے گائنی کے ریلیٹڈ پروسیجر ہیں تو مطلب منی او ٹی کے جو پروسیجر ہیں نا مائنر او ٹی کے تو وہ بھی میجورٹی ہم یہیں پہ کر لیتے ہیں فلو کیسی دیکھتی ہیں آپ جو پیشنٹ فلو ہے پر ڈے جو ہمارا ہوتا ہے اپ ٹو 60-70 اس طرح ہم دیکھ لیتے تھے جی بہت بہت شکریہ تھینک یو ویری مچ جنت ریزیڈنسی پشاور کی سب سے پرائم لوکیشن پر ایچ پی کے سے 0 منٹ کی مسافت پر میک ڈونلڈ سے انتہائی قریب نزد کے ایف سی
रुम्बे और जानगढ़े तसरोजर मॉल, हवादार अपार्टमेंट्स, रिहायशी और कारोबारी अफराद के लिए अलहदा अलहदा खारजी रास्ते, जन्नत रेजिडेंसी। डॉक्टर इरमजेब डेंटल एंड स्किन केयर स्टूडियो, ट्रीटमेंट्स अवेलेबल, केमिकल पीलिंग, मेसोथेरेपी, स्किन ग्लो, वेट रिडक्शन, हेयर रीग्रोथ, हाइड्राफेशियल, हेयर एंड फेस पीआरपी, व्हाइटनिंग इंजेक्शंस। नए दौर की जदीद मशीनों से अब मौजूदा सहूलतें दस्तयाब हैं। मसूड़ों के तमाम जुमला अमराज की तशखीस और उनका इलाज। राबता नंबर 0333338037। اجی صاحب دا میڈیسن چی دی کنا دا ہم تا سوار کوی مشری تا اوس ہاو سر زدل تا دی چیف فارمیسی ٹیکنیشن کار کوم دو اما تا نو ٹیکنیشن دی تغدا اور کے من ڈیلی دی انٹری کی گی او من گبی دی ڈیلی دی ایکسپنس او باز تا تا پس کوم چ سونو مریضان راضی دی کیٹیگری دی دی ہسپتال ٹوٹل ہو جی جی اگ زنا من سیریل نمبر گور تک تقریبا 400-500 پیڑی چلی گی تا دا ڈیلی خبر ہاو جی ا دی دی کی جی کہ من 300 داسے 200-250 دا موږ انټرن هغه پیشنټ چې موږ دې د کم میډیسن ولر کو میډیسن د ورکو چې کم نو یت نو هغه میډیسن کم دی غرزان ولې دي کنه هر قسم ورکوي سر دا خو چې کم ډاکټر ویلي کې هغه پرسکرپشن عادل تر شي موږ وګورو چې موږ سر کم اویلیبل اور کو هغه موږ ټیک مار کو چې دا موږ ورکړو نور توې دا بازار نو یو ورس کو مونږ تاسو خبرو کو چې ډیلی تاسو پیډي د 4-500 کسانو دا خو ډیر ډیر خلک دی ډیر پیشنټ دی جی دے دے علاقہ خود رضیات ہے کم کم مختلف اطراف دے دے جانا راضی پیشنٹ راضی او عام دے دے نہیں شکریہ جی قدر منو دا حکومت یو خیر اقدام دے او منگ استایو دو ما خبر دار چے دے اسپتال سره تړلې او تور سره دا یو زنانہ دا قدر منو او هغه بیا دونه افټ کئ دونه کوشش کی ولینا چې د حوصله زایه د پاره مون هم یو دوټی کی تاسو تکیدو د صحت په حوالے سر کګیر چاپیر کیو ګرنو اوس ګران شوی دے سیبا تکلیف ډیر زیات دی بیا په دې هسپتال کې چې کوم اقدامات ډاکټر ارم قیوم او د دې ټیم اوچت کړی دي نو د ستاینې وړ دي موږ دا یو ښه تصویر عالم ته هم اږدو او بیا د دې د صحت د محکمې مشر ته به هم دا گزارش کوو چې کله د دې هسپتال نه یو دستخط شوی درخواست د ډاکټر ارم قیوم تاسو له درشي نو په هغې ټیم ماخلی زر تر زر د هغې اپروول کوي چې د هسپتال نور هم مخکې لاړ شي ځکه چې دې سره تړلې یو عام طور سره نه ده یو ډېره قابله ښځه ده غواړي ده چې خلکو ته علاج ملو شي په خپل درشر ورته ملو شي او ارزان ورته ملو شي تاسو کتی شه د سیستم کې او هیڅ قسمه صدقه نشته الحمدلله او دا تاسو مخ کې دیار سو دا تاسو چې د سپیټل سنگ روان کړی دی نو زه ما چې بیا خو په لارې چې پکې ډیر چم بوج ډیر کم شي ان شاء الله بالکل به کم شي تاسو په ډیر شو ګورې او دا ما په خیال دا کریډیټ میډم ته ځي ځکه چې ډایرکټ یو ډیر دغه کم دینو دغه سټاپ دی الحمدللہ خو ٹک ٹاک کار روان دے مہربانی تاسو هم د ایکسرے سره تړلې یا سمرا ما پیشن راځي ډیلی ډیلی تقریبا 70-80 پور تقریبا دا پیشن زی کم چې پټی چې هسپتال نو زیه پدې کې مراد او ورال تاسو کو ډیسټریک بشاور غور نو یو هسپتال کې دومره دغه نشته راځي سمرا پدل تد ایکسرے باندې او نو دا لګزل ته کوم سره کوم د کنسلټنټ ډاکټران لګ زیات دي چې والا شو سپیشلیست دا څه مطلب اته پټه کولا شو دا څه ګنیو والا شو دا غي چلډن والا شو میډیکل سپیشلیستان شو نو ټول چې څه ولیکي نو کم از کم دا 170 پور چې کوم د پیشن پر دې دا 24 اور کې او دا د دې تاسو سمرا چارج کوي د ایکسرے پیسې سمرا دا د ګورنمنت چې کوم دا ډیجی نه چې کوم یو رست شو کېږي دا ټول سبي دا پاره یو هغه تقریبا 250 روپیا د ډبل دی 150 سنگل دی ټو اورال ټول یو سبا کیو کلینیک نه کئ بار پرایویټ ځای نه کئ یاره جی بهر چکم دا که چکم دا فلمونه استعمالی کو دا مچن چکم نه 600-700 روپے پور پر دې دغه کی یو خو دې ک تړ کلاس فلمونه چغې ایمیج لګای کی 45 جنخ کاری او جی اونارې خدا چا خپل ریټ ته 400-500-600 نمبر دا سلیټ چلی په ورسک روډ جوړ شوی دا گاڑا په دې هسپتال کې چې تاسو دې رښتو ګوره نو
تاسوم اندازه شي ویچار دا بچتر ډیر لوی اسپیټال لکه څنګه چې زنګ دا تدریسي کډ کډ اسپیټالونه دا سینه دا د دې ودانې نه خو دې خو دا سو ګر ټول بیا کلی دي بیا پدې ځکه دا د اسپیټال د حالت چې سړی وګوري نو لګي دا چې پدې کې د چا یو سوچ ته یو ټیم دې چې هغه کار کوي تلی باټې دا سیستم تاسو کو تلی باټې ډیر مهم شي وي په اسپیټال کې او دې حوالے سره دا مرګر وړاندې سره مختصر خبر کوم دا ته چې دته چې کوم اکوئپمنٹ تاسو لري دا غي نوید څنګه دی نوید دي ځاړي دي اکوري سیستا را ټیسټ نشتا بالکل زب خپل باندې کار کوم انچارج پیتالوجي ټیکنیشین ما نو دا کوالټي خو بزته وې مچ مطلب ډیر زیات امپروو شوی دا کم چې دا عام خلکو سوچ ته چې مطلب ګورنمنت کی اوسیس خنوي نه والي نه ګورنمنت کی د ټولو نه اعلی سیس دی ما سره چې اوس کوم اکوئپمنٹس پراته دي الله فضل دی د ټولو نه اپ ټو ډیټ دي او دا غدي کم چې دا دی ورځي ضرورت ته هغه ما سره موجود دي کم کم ټیسټونه کیږي مختصر راته وای په دې هسپتال روټین انویسټیګیشن چې سم دي کوم بچي لکه مخکې به مونږ دغه تلېګل ترشي ته بلېګل هغه اوس الحمدلله دلته زموږ سره پدې کې یو سپیشل انویسټیګیشن دي چې سونه ټیسټونه کوي تاسو اوس چې کوم دی ریسنت زموږ 13 میاشتې کوم دی نو 7500 چې کوم دی زموږ ټوټل انویسټیګیشن زو د کلی د صرف د مورنینګ والا کوم چې زموږ د سحر ډیټا دا او یو دین علاوه زموږ اپریشنل چې کوم دی په لیبورټری کوم دی ایوننګ کې اپریشنل وی مطلب 8 to 8 زموږ سرویسز دي د خلکو اعتماد شته یره یوسف جان صاحب چې خلک مطلب مطلب یو میاشت کې ته لکه 5000 کسان وراشي که اعتماد نه نو دغه بل میاش کې مال نه راتلو کنټینیوسلی زموږ ګروپ څخه کم دی په اوچت روان دي نو دا مطلب د دې خلکو اعتماد دی کنه دا وو قدرمن موږ سره ډاکټر سلیم صاحب هم ولاړ او انټي حواله سره د دې سپیشلټی دی هم په دې هسپتال کې دین علاوه ډاکټر صاحب سره هم دی مرستال اډمنستریشن چې کمې حالې ځای هغه هم دی کوي ډاکټر سلیم صاحب زه د هسپتال ته ګورم اورال ما چې سونه هسپتالونو ویزیت کړی نو هغه ټیک ته خبرې خودوم رخنی دي نو چې کوم سپیشلټی دلته کی دي هغه باندې تاسو وختي خبرو چارتو پیډ غم پاکستان خا ای ان ټی دا قسم سپیشلټی په دې کټګری دي کوم نیلی دل تاسو سره خیال دي او تاسو کوم پیشنټ کوم فلو دا غسمره دا چې خلکو ته وایي ان ټی هم پاکستان بسم الله الرحمن الرحیم اول خو یوسف جان صاحب تاسو دو جهان مننه چې تاسو راغی او دغه د هاسپټل لکه دا تاسو هایلایټ کو صحیح مانو کې نو یو خو دلته چې دادا چې دلته فور ډیزګنیټډ سپیشلټی تاسو سوال ته سپیسیفیکلی راشم او اغه نه با چې کوم لکه زومګه نان ډیزګنیټډ سپیشلټیز دي نو هغه د هاسپټل رښتیا خبر د امپروومنت ډیولپمنټ چې سو کوم اوري نو دا غزړه دا وی چې رز دلته راشم ایون زما یو مرګر ډرماټالوجست دی وی چې رز از ا سکن سپیشلټی دلته راشم نو دلته ارتوپیډک دی آی سپیشلټیز دی از ان ټیو الیما نو دغه سه نور خلک جی لکه راځي او ار یو سپیشلټی چې کوم راشي انټروډوس شي نو هغه چې ځان سره خپل پیشن راولي دلته ما زیرو نه سٹارټ واخښته کله چې میډم راغه موږ دی کافی هغه کې امپروومنٹ راغو نو نن سبا تقریبا 70-80 پیشن د ما طرف د ان ټی دی بل سر یو پلس پوینټ دا دی چې تاسو توسو سره دی عوام ته مهم چې زومګه دا هاسپټل د دې پرفارمنس په بیس باندې دا ار ایم آی سر رحمان میډیکل کالج هغه سره افیلیټډ شو او دا غي سټوډنټ چې لکه ټیچینګ پرپز د پاره دلته راځي نو ټیچینګ پرپز لا یو عام میډیکل افیس لا خونه راځي او چې کوم سپیشلیست کیډر دی لکه هغه ته راځي نو دا لکه یو ډیر پلس پوینټ دی او د دې عوام د پاره هم دی بل چې دی کې یو خبر دا شو چې مونږه میډم ریګولر هغه سره مونږه مطلی میټینګ کوو نو اغوی سر دا میډم کمیټمنټ کړی دی چې را د دې کا زومګه سټاف د سپر نو لیسه تر ایم ایس پورې کا فرض کا یو سټوډنټ چې را الته غیټ میشن راځي نو موږ سره به کنسیشن کوي نو اغوی دا ویلی چې را کنسیشن نه کړه ټیلنټی روم بدل ته یو دو سټوډنټان فریم دا کو بل خبر دا دی چې کم انویسټیګیشن دلته نه کیه سرجز نه کیږي نو اغوی موږ سره سجدا کمیټمنټ کړی دی یو اګریمنټ ډیټ شوی دی چې هغه ټول سرجز یا انویسټیګیشن یا اډمیشن یا فردر چې کوم سپیسیفک مینیجمنت دی هغه د کی فری اف کاسټ کوي او نو دا د دې علاقې د پاره یو ډیر خوشاله خبره جوړه یو جهان مانا ډاکټر سلیم صاحب